قسمت می په حلال کې روان کړی مولا حرام فحش نه می امان کړی مولا الله یا الله الله یا الله الله یا الله الله یا الله ای رب استا پلار کې سرو نک دوپ دار کې سرو نک دوپ دار کې ستا مینا کې زړګ. بسم الله الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله ومن والاه اما بعد سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ په کتاب الزکات کې اتیشتم باب په دې مسله کې راوړل چې باب مثل المتصدق والبخیل د زکات او صدقات او فرضی او نفلی ورکړو د الله په نامه باندې د دې مسائل روان دي فضائل دې ته تشویق دغه اندازه دغه وخت د ټول په نظر کې نیول شوی د بشریت کې په یو یو ترجمه الباب سره امام بخاری مختلف مسائل لدی متعلق آغا ذکر کی او سی حدیث اور باندې شاهد کی پیش کی بہر دے بیان دے مثال لاغا چا کی چاغا خیرات او صدقہ ور کی او مثال لاغا چا چاغا بخیل دا ترجمہ دی باب امام بخاری قیمی دی کی حدیث راوی سوار لسو در سو وختن نمبر کی فرمائے و بہ قال حدثنا موسی قال حدثنا وهیب قال حدثنا ابن طاووس عن ابيه عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه ورحم الله على جميع المحدثين قال قال النبي صلى الله عليه وسلم مثل البخيل والمتصدق كمثل رجلين عليهما جبتان من حديد قال وحدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعيب قال حدثنا ابو الزناد ان عبد الرحمن حدثه انه سمع ابا هريره رضي الله عنه انه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول مثل البخيل والمنفق كمثل رجلين عليهما جبتان من حديد من ثديهما الى تراقيهما فاما المنفق فلا ينفق الا صبغت او وفرت على جلده حتى تخفي بنانه وتعفو اثره واما البخيل فلا يريد ان ينفق شيئا الا لزقت كل حلقه مكانها فهو يوسعها ولا تتسع. تابعه الحسن بن مسلم عن طاووس في الجبتين. اطراف ده حديث سالور ده امروستر ورم ذكر شويه ده فقط صار لسو سالور سالويه كم راجي او رستا امام بخاري ده بيا ذكر كي. وقال حنزل عن طاووس جنتان وقال الليث قال حدثني جعفر عن ابن هرمز سمعت ابا هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم جنتان. امام بخاري رحمه الله عليه ده الاستاذ موسى ابن اسماعيل التبوزكي نه حديث نقل کوي چې داغه استاذ په دې حديث کې وه ابن خالد دی او غو ابن طاووس نه روایت کوي. ابن طاووس نوم عبد الله ابن طاووس دی او د خپل پلار طاووس نه روایت کوي هغه ابو هريره رضي الله تعالی عنه. ابو هريره رضي الله تعالی عنه وایي چې نبی صلى الله عليه وسلم فرمایلی دي مثل البخيل مثال د بخيل والمتصدق او داغه چا چاره د الله په لار کې مصرف کوي صدقه کوي کما سری رجلین په شان د دوو کسانو دی علیهما جبتان په هغه باندې دوه چپنې من حدید د وسپنې وسپنې د زنجیرونو د چپن په شان ته یو شی جوړ شوی چې سړی ځان ته راتاوي لکه زغری او د زغرو کړی تنګي وړي او دا غټي مطلب به دا حدیث دلته پرې خړی تمام یې ذکر کړی د دې سند نه کتاب الجهاد کې روسته به دا راوړی دا حدیث پورا د موسی نه موسی ابن اسماعیل تبوزکی نه هلته لفظ دا دی مثل البخیل والمتصدق مثال د بخیل او مثال د هغه چا چې د الله په لاره کې ورکړه کوي. مثل رجلین مثال د دوو کسانو دی علیهما جبتان چې په هغې باندې دوه چپنې وي من حدید د وسپنې قد اضطرت ایدیهما الی تراقیهما چې د دواړو چپنو د دې دواړو کسانو لاسونه چټونو ته بند کړي وي. وکلما هم المتصدقون کله چې د خیرات او صدقې والا قصو کې بصدقته د خپلې صدقې نو اتسعت علیه
دا کړی په د باندې را پراخ شي، دا جبه په د باندې را پراخ شي، حتی توفی اثر و چې دا غي اثر ختم شي. دا صدقه چې کوي په دې سره دا د هغې د هغه تنګوالي نه خلاصیږي، لاسونه ازادیږي. وکلما هم البخیل، هر کله چې بخیل قص کوي د صدقې چې اوس یو څه ورکي نوړی نه کیږي، نو انقبضت کل حلقه الی صاحبتها، راغونډ شي هر حلقه د بل خپل ملګري ته، نو سړی کلک پلک را ایسار کی. تقلست علی وانزمت یداه الی ترقی، نو لاسونه مرۍ ته را بند شي چټ. وسمع النبی صلی اللہ علیہ وسلم، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نو واورید چې هغه فرمایل فیشتهد ان یوسع، دا کوشش کوي چې دا د ځان خلاص کی، یعنی زور پیو کی، او فلا تتشو، هغه نه خلاصی ځکه دا خو بخیل لے کنه زړی نکی. نو دا متن امام بخاری دلته نه دی راوړی، دلته فقط تجربتانی پورې ذکر کړی دی، خو په کتاب الجهاد کې بیا دا متن پورا راوړی دی، او مسلم کې دا متن شته دی، په کتاب الزکات کې دارنګ نسائم راوړی دی. بیا مؤلف رحمۃ اللہ بل سند ته وړي، قال وحدثنا ابو الیمان قال الحکم بن نافع، ابو الیمان حکم بن نافع نوم دی، هغه روایت کې وای اخبرنا شعیب، دا استاد په دې کې شعیب دی، شعیب بن ابی حمزه، هغه د ابو زیناد عبدالله بن زکوان نه روایت کړی دی، هغه د عبدالرحمن العرج نه چې ما در ابو هریره رضی الله تعالی عنہ نه اورېدلی دی چې هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه اورېدلی دی، فرمایلی مثل البخیل والمنفق، مثال د بخیل سړی او دغه چا چې د الله په لاره کې خیرات او صدقه کوي، کمثل رجلین، د دې مثال د دوو کسانو دی، علیهما جبتان، چې په دې دواړو باندې دوه جبې وي، دوه چپنې وي، درع او جبا تقریبا نږدې دي. هغې حدیث کې ورته درع ویلی شو، بعضې کې ورته جبې ویلی شوي دي، من حدیدین، چې دا جبې اصل کې دوی د ټوټې نه، خو دا جبې د وسپنې دي، د کړیو نه دي، من سدهما الی تراقیهما، او دا فقط د دې سینونه تر مریو پورې د ده نه راتاو دي. تراقی تر قوت العظمین المشرفین فی اعلی الصدر، دغه د سینې په سر کې چې دغه دوه اړوکې ښکاري دې ته تراقی وایي، د ولو د دواړو طرف ته، د مرۍ نه ولو ته دغه ځای کې اړوکې دي، دوی دا ښکاري جګ جګ، تر دغه ځای پورې دې ته د اصغرې اغوستې شوي دا جبه. فاما المنفق فلا ينفق، منفق نه مصرفوي یو شی الا سبغت، مگر دا پراخش زړی پراخش لاسی پراخش او وفرت یا پورش کاملش، دغه په پوستکی باندې دومره په خوارشی چې حتی تخفی یا بنانو دې ګوتو سرونه ته ورسیږي، وتعفو اثره، او لاندې خپو ته ورسیږي، د ډیرو ګدوال نه چې دا روان نو د قدم اثر ختموي، یعنی اصل کې دا د سینې پورې وا، د سینې نه تر د مرۍ د پاس د ولو اډوکو پورې وا، خو د صدقې په وجه دا دومره پراخه شي، پراخه شي چې د ده د ګوتو سرونو ته ورسیږي، حتی د خپو نه تیره شي، او دومره په اوږده شي راکاږي چې دا د خپو قدمونو اثر پرې ختمیږي، د دې په خاطر چې ده ته څو ضرر ونه رسیږي، یعنی دا صدقه د ده نه راتاو شي، د ده حفاظت کوي، یا دا صدقه د ده دا ګناهونه مکمل پټ کړي، لکه څنګه چې دا جامه په ځمکه راکاږي او اثر د قدمونو مشي هغه هم ختم شي. نو دا مثال په درع سابق سره شو، یعنی غټه درع ته جوړه شي، نو د ټول بدن پټ کړي د ضرر نه، ځکه چې زغره د سړي په غاړه دغه شان چپن، نو هغه باندې اثر نه کیږي، مطلب څوک داسې نه شي ویلی توري وار او یا بل دغه شي وار پرې نه لګي. نو داسې د صدقې مثال دی چې دغه صدقه هم تا لره د هر قسم خطر او ټکر او مشکلاتو نه بچ کوي، الله تعالی هغه په صدقاتو باندې هم ګناهونه د انسان ختموي، هم د انسان نه بلایا او مصیبتونه ختموي. نو هدف دلته دا دی چې صدقې ته یو قسم څه شو، ترغیب شو، او یا دا چې صدقه ورکې نو په پراخه سینه باندې ورکا، د زړه په خوشحالۍ باندې ورکا، نه دا چې د بخیل غوندې واما البخیل فلا یرید ان ينفق شیئا، اوس بخیل چې کله غواړي چې څه مصرف وکړي، کله کله خو زړه کې راځي، نو فلا یرید، اراده نه کوي ان ينفق شیئا، چې څه مصرف کړي الا الذي قد، مگر دا کړه یې کله کې به دې بدن پورې ونخلي مکانها، چې په کوم ځای پرتی دي، نو فهو یوسعها، دا کوشش کوي چې ځان ته خلاص کړي، او پراخه ولا تتسع، او غنه پراخه،
نو په دې سره مثال دا هغه چا شو چې هغه دغه زغره اغوستې ده په هغې ځان رابند کړی دی، خو دا زغره داسې شوه چې د ده د غورځېدو سبب شو. یو په ځای دی چې ده په ټول بدن باندې دا خوره شي او ده لره محفوظ کړي، د بخیل سړي هغه سبب د دې شو چې لاسونه یې هم ورته رابند کړه، لاسونه یې د مرۍ سره وله ټینګ بند کړه، نو دا د دې نه اوس ځان نشي خلاصولی. او کله چې صدقې په رابطه په خپل زړه کې سوچ کوي چې زه باید صدقه وکړم، نو دغه بخیل نفس شحیح نفس د ده دا سینه راتنګه کړي چې سبا به د بچي خوار شي او سبا به ته څه کي او دا خو ډېرې روپۍ دي او زه بل څوک بیا ورکړي، نو ان قبضت یداه ایسته خپل لاسونه راتاو کړي. نو د بخیل سړي هغه صدقه هم وړه نه کېږي، که چېرته زړه وشي نو نفس یې ورته نه پرېږدي. او کوم چې سخي سړی دی نو هغه دغه صدقه د ده دپاره دومره شي چې لاسونه یې پراخ شي، صدقه دومره د ده دپاره کار کوي چې دا د هر قسمه ضرر او دارنګ خطر نه بچ کوي، ورسره ورسره د ده ګناهونه به معاف کېږي. او چې څومره دا د صدقې کولو اراده لري، الله د ده دا زړه پراخوي، د ده دا کړی او یاده مانی چې دا کومه نفسی هغه د هغه مینه د مال د هغه ختمه شي او د ده زړه دې ته خوشحاله شي چې یاره ورکه د الله په لاره کې الله ولا توفیق ورکی. فسن یسره لیسرا مخکې تیر شویو. نو په دې کې حافظ وایي چې دا دواړه مثالونه د درعو سره د هغه کسانو دي چې هغه د یو د صدقې والا دی، صدقه کې دا ایمان دی په الله چې ماله الله اجر راکوي، نو په پراخه زړه سره کوي. او دا بل چې دی هغه په دې ایمان نشته د مال سره مینه ده، نو بس په ده باندې دا راتنګ شي، دا لاسونه یې چرته وتړل شي. تابعه متابعت د دې حدیث کې د عبدالله ابن طاووس کړی دی، حسن ابن مسلم چې هغه هم د طاووس نه روایت کړی، یعنی د طاووس په حدیث دو استادان دي په دې حدیث کې، یو حسن ابن مسلم دی خپل زوی دی، چې د دې دواړو روایت کې جبتین راغلی دی. جبتین دا متابعه مؤلف په کتاب اللباس کې بیا راوړی ده په باب د جیب الخمیس کې. او حنزله ابن ابي سفيان په خپل روایت کې چې کله کوي د طاووس نه د دریم شاګرد دی، نو هغه جنتان ویلي دي. حنزله ابن ابي سفيان چې کله د طاووس نه روایت کوي، نو هغه روایت د جنتان کوي، نن سره د جبتان په ځای نن راوړی دی. دا روایت مؤلف په کتاب اللباس کې معلق راوړی دی او موصول اسماعیلی په سند ساق ازرقی سره د حنزله نه ذکر کړی دی. وقال ليس ابن سعد وحدثني جعفر، ما تدا حديث جعفر ابن ربيعه بيان کړی دی د ابن هرمز د عبد الرحمن ابن هرمز نه چې هغه د ابو هريره رضی الله عنه دا اوریدل دی، او ابو هريره رضی الله عنه د نبی صلی الله علیه وسلم نه اوریدل پای کی دی. جنتان جنتان جنم به پاسر کې هغه ډال ته ویلې کی، او ډال باندې سړی ځان بچ کی کنه د غشو نه او د جنگ کې د تورو نه، نو داسې چپنې د چې اغوستې دي دا به د ده پاره ډال شي، ډال به شي د مصیبتونو او تکلیفونو نه. باب صدقه الکسب والتجارت لقوله تعالی یا ایها الذین آمنوا انفقوا من طیبات ما کسبتم الی قوله غنی حمید. باب د په بیان د صدقې کې د کسب نه، کسب ویل کېږي د انسان د لاس عمل ته، لاس عمل ولري کسب، یو کاروبار خپل په خپل لاس کوي. و تجاره او هغه مال چې هغه د تجارت مال دی، تجارت پرې کوي، د هغې نه صدقه. لقوله تعالی د دې قول د الله تعالی نه چې الله فرمایي یا ایها الذین آمنوا انفقوا من طیبات ما کسبتم، د الله په لاره کې انفاق وکړي، زکات خیرات صدقات ورکی د پاک او حق مالونو نه چې تاسو په خپل لاس کې ګټلی دي، کسب هم کړی دی او تجارت هم کړی دی، حلال مال دی. و مما اخرجنا لكم من الارض وسرا پر روایت د تبرانی کې شته، او د هغه نه چې الله تاسو د پاره د ځمکه نه کومه غله دانه را ایستلې ده او میوه، یعنی من طیبات ما کسبتم ومن طیبات ما اخرجنا لكم، دا هغه طیباتو نه هغه د پاک و صفا و خیسته و مزیدار و غلو دانو میوو نه چې تاسو ته موږ درکړي دي د ځمکې نه، چې په دې کې میوې دانې معادن دا ټول شاملیږي په حذف د مضاف سره. دا آیات تر دې قول د الله پورې چې الله تعالی څه دی، غنی حمید دی، الله غنی دی، بې پروا دی ستاسې د انفاق،
نا او ستاسی دا خرچون دا ستا دا زان دا پارا پیدا دا او دا غرنگی اللہ تعالی تاستا امر کی پا دی سرا زکر چی اللہ تعالی حمید دی ستایل شوی دی دا بخل نا دا تم بخل مکوا او دا انفاق وکا انفاق کستا فیدا دا ولی زکر چی پا دی سرا اللہ تعالی اجر در کی او پا دی کستا دا مصیبتون دا خلاص دلو دا پارا تعالی کار کی دی باب کی امام بخاری اکتفا پا آیات باندی کردی دا و حدیثی ندی را وڑی یا شرط باندی ندی پیدا شوی یا اور سرا پا دی باب کی بس کی اکتفای پا دی باندی کردی دا فکر امام بخاری کلا کلا دا ترجمه تو باب دی اثبات دا پارا پقط آیات کریمه باندی هم اکتفا کئی باب علا کل مسلم صدقت فمن لم یجد فلیعمل بالمعروف دا باب پا دی کردی چی پا هر مسلمان باندی صدقشتا صدقه بکی دا هر مسلمان با د خپل وس مطابق صدقه ورکی فمن لم یجد چاته چې د صدقې شی پیدا نشو نو فل یعمل بالمعروف به دې د نیکی کارونه کوي خلکو ته د نیکی کارونو دعوت ورکی عمل په معروف او په خو کارونو کوي وبه قال حدثنا مسلم بن ابراهيم قال حدثنا شعبة قال حدثنا سعيد بن ابي بردة عن ابي عن جدي عن النبي صلى الله عليه وسلم قال على كل مسلم صدقة فقالوا يا نبي الله فمن لم يجد قال يعمل بيده فينفع نفسه ويتصدق قالوا فإن لم يجد قال يعين ذا الحاجة الملهوفة يعين ذا الحاجة الملهوفة قالوا فإن لم يجد قال فليعمل بالمعروف وليمسك عن الشر فإنها له صدقة امام بخاري ده مسلم بن ابراهيم چه داغه دو استاد نه داغه نه دا حدیث نقل کهی داغه پسند سرا داغه استاد پر دی حدیث کی شعبه ابن حجاج و آغا دا سعید ابن ابی بردن روایت کهیم عن ابی لخپل پلار نه روایت کهی دا دا ابی بردن انچه آغا نو معامر ده آغا دا نیکه نبیا روایت تخلی چه آغا دا نیکه دا سعید ده سعید ابن ابی بردن چه آغا ابو موسیٰ شهید رضی اللہ عنہ چه نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی علا کل مسلم صدقہ پر مسلمان باندی صدقہ لازم دا علا سبیل استحباب المتأکر دا فرزن علاوہ صدقہ زکا زکاة کو فرز دے کر او من باب مکارم الاخلاق فقالو صحابو ویلیا نبی اللہ اید اللہ پیغمبر فمن لم یجد چا سرشی دا صدقہ نئی واسی نئی سبق ای دا خود دزوم شو یعنی باید دا کاروی کی قال ان النبي عليه الصلاه والسلام ولا يعمل بيده فخپل لاس دي کس بوکارو کی مزدوری دیو کی یا سکار دیو کی نو پیان فاو نفسه یو سبا زانتم فیده ور کی و یتصدق او باقی بانی با صدقه او کی بهترین انسان هغه چې خپل لاس مزدوری او کی کارو کی ځان لم فیده ور کی او یو څه خرچم پچا باندې او کی کار صحابه بدا سی کول لرگی به راول لغلنا او به را استید کو یانو ناز مکو به کار کونو یو دو مود چې بیا واغه س یو به خپل بچور یو به د الله په لار کې خرج نن په کرولا ولری اخو دی خواتی زی خو غریب ته هیڅ شی نه وای د الله په لار صدقه نه ورکې د الله په رضا صدقه نه ورکې ځکه مصیبتونه یې گرفتار نو قالو صحابه ویل فإن لم یجد کذاد وس د عمل من لری چې کسبو کی دے واسو سره نه ایمان از دین ای بدن کی مدرسته بیا بس کی نو قال نبی علیہ الصلوۃ والسلام ویل یعین ذ الحاج الملهوف الملهوف دا منصوب دے صفت دے ذ الحاج نسب به مفعولیت بانیش بے ذ الملهوف شامل لے مظلوم او عاجز ټول و یعین کو مک دیو کی ذ الحاج دا چا سره چی ضرورت مند الملهوف او هغه په مشکل کی دے مشکل کې دی داغه سره دی کومک وکي یعنی معنا داغه هغه حاجت دی پوره کی داغه حاجت دی پوره کی هغه ته دی ځان ور رسوي یو مظلوم یو عاجز انسان دی هغه سره دی همکاري وکي هغه سره دی پیټې اوچت کی هغه سره دی په کارونو کې همکاري وکي نو دا خو کولی شي کنه قالو فإن لم یجد کدا کارم پیدا نشي ورته قادر نه پی قال فليعمل بالمعروف نو کار دیو کی معروف او دخه کارونا خی کار کولی جی گن نو آغا براوید ابو داود کی دی چی وینها عن المعروف فلی امر بالخیر او بالمعروف شو براوید کی دی
کتاب الادب کی مؤلف سردار روایت دسر آغل علیہ چھے فَلْ يَأْمُرْ بِالْخَيْرِ يَوْ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَا عَنِ الْمُنْكَرِ امر بالمعروف نہیں بالمنکر دیکھئی کہنا دام صدقہ دا وَلْيُمْ سِكَانِ الشَّرِ يَوْزَعَنْ دِي وَسَعَتِ دُو شَرْنَا چاہتا دی ضرر نہ رسائی فَإِنَّا لَهُ دَا زَانْ سَعْتَلْ لَدِي شَرْنَا دَا پَارَا صَدَقَ دَام فَإِنَّا كِي دَا زَمِير تَعْنِس رَغْلَ دَا پا اعتبار دَا خَسْلَت سَرَ دَا دَا خَسْلَت او صفت دَا امساک دَا شَرْنَا دَام دَا پَارَا سَشِرَا صَدَقَ دَام حاصل دا دے چھ صدقہ پا مال سرم کی گی دارنگی بدن سرا چھ چا سرا خمکاری ہو کی پا بدن او دارنگی کاغا نینو پا جبا باندیم کی گی کاغم نینو چا تا سرر مر سواب دام ستا دا پا صدقہ دا کور کی غلق کیا اسلام سمر عظیم دین دیا گو رخا چا تا سرر مر سواب دام صدقہ دا یو چا تا ضرر نرس بلکہ نن سبا دا غٹا صدقہ دا چھ ستا دا شر و ضرر نخلق محفوظی چھ خلقو تا ضرر ورسی دا لوی عظیم گناہ دا اگر غیبتو نکید اگر شیطانتو نکید اگر پس بد رد بی ضرر نوست اللہ سیاد دا جبی ضرر باب قدر کم یعطا من الزکاة والصدقات ومن عطا شاتن باب دے پا بیان دا دی که بابون داد پا تنوین سرا قدر کم یعطا پا سمرا اندازه که باور کوئی زکاة ورکون که من الزکاة دا زکاة نو دا صدقین ومن عطا شاتن او چاچی شات ور کرے دا پا زکاة کی شات چیلے گڑے بزی طویلے کی ومن آتا یعنی وکم یعطی المتصدق من الصدقات نو دا با دعاتف دعام نشی پا خاص او حکم دا چا آتا شاتن چیغیو شاتا بزور کی چیلے پا زکاة کی یا مبادو نقصو کی اعطی راغلے چاگتا مبنی للمفعول زکاة کی چیلے ور کرشی وبه قال حدثنا احمد بن يونس قال حدثنا ابو شهاب عن خالد الحذاء عن حفصة بنت سيرين عن ام عتي رضي الله عنها قالت بعث الى نسيبة الانصارية بشاة فارسلت الى عائشة رضي الله عنها منها فقال النبي صلى الله عليه وسلم عندكم شيء فقلت لا الا ما ارسلت به نسيبة من تلك الشاة فقال هاتي فقد بلغت محلا احمد ابن يونس التميمي بسند سرا دا حديث امام بخاري نقل كي دا استاذ دي ابو شهاب ابو شهاب نم دي عبد ربه ابن نافع الحناط دا روايات دا خالد حزانه كي دا حفصه بنت سيرين دا محمد ابن سيرين خول مشهور ام الهزيل الانصاريه سرا عن امیاتی آغا دا امیاتی رضی اللہ عنہ آنا روایت کی امیاتی نسیبہ آغا وی انہا قالت بوعس ایلا نسیبہ چا امیاتی نسیبہ انساریتا راولی گو بشعات انیو بزا چیلی دا صدقاتو دا چیلیونا صدقاتو نچاب دے بانیو احسانو کیو چیلی و تراولی گلا نفعار سرد نسیبی داولی گلا عائشی رضی اللہ عنہ آتا چاگت استفادہ و کیم واضح به دی که روایت ده مسلم کردی چی عن امیاتی قالت امیاتی وی باسه الی رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم بشاعتین من الصدقاء نبی علیہ السلام ما تا یوچی لیو بزا ده صدقی راولی گلا نما فبعاستو الی عائشت منها بشین ما عائشی تا داغینا لغوندی سولی گل یا داغی مثلا شدو یا داغی غوخا نو فقال النبي صلى الله عليه وسلم النبي عليه الصلاة والسلام شكرا عائشة كرا غبي ولا عندكم شيء استفهام سر آيات سيش يشتد خراك نزك مسلم كيو سر هل عندكم شيء نو عائشة ولا فقلت ما ورت ولا لا من سلسة نشتد خراك كوركي إلا ما أرسلت به نصيبا من تلك الشات مگر آغا سچی نصیبی رالی گلی دی امیاتوی دی دغب چیلو کئینا چتا سور لی گلی وا نبی علیہ الصلوۃ والسلام ویلا ہاتی بالکل راوڑا دا ہاتی دی کی یہ دا تکلم حذف شوی دا اسی کہ ہاتی دے حذف دے یہ دے تخفیف دے پار چی کسرا پاگی دلیل قد بلغت ما اللہ آغا چی لئی خپل زیت رسی دلیل یعنی آغا یواری دا صدقین او تلا ملک شو دا چا دا متصدق بیها چی آغا امیعاتی آوا بے امیعاتی آغا حدیه کرا تا تا نو زمونږ د پاره هدیه ده دا یو ځکه ویله چې نبی صلی الله علیه وسلم باندې د صدقو خوړل حرام لکه
دا په بریره باندې داسې شوی او بریری تم چا څه شی ورکړو بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام ویلا بریری باندې صدقه دا دغې مونږ ته هدیه ده او د سیدام امهات یې لپاره صدقه وا بس هغه خپل محل ته ورسیدا او اوس قد بلغت محل لها معنا دا چیلې بالکل صحیح ځای ته رسیدلې ده زکات چې دا مل ګرځېدلې ده دا چا چې پاغي صدقه شوی ده چې هغه امهات یې وا اوس امهات یې چې مونږ ته راولې ګنو ده دا دغې هدیه شو من فسحت منها هدیتها داغه ملک شکر داغه مونته هدیه داغه نه وکړه نو مطابقت د حدیث د ترجمه الباب سره علماوی دا د دې حدیث دواړو جزون راوخله ان لها جزئین یو ترجمه الباب کې دا او چې مقدار او کم یو توا داغه وضاحت وشو په دې باندې چې عائشه ته د دغه چیلینا او میعتوی او سره اورېګل چې نبی رسول الله صلی الله علیه و سلم ته اورېګل او د صدقینم او دویم جز کې موافقت داشو چې ومن اعطا شاته دا شات وک نبی رسول الله صلی الله علیه و سلم هغه ته ټوله چې لیلې غلې وام دا عمدۃ القاری دا مشابهت د ترجمه الباب سره ذکر کړی دا حدیث به مؤلف په کتاب الزکات کتاب الهبه کې بیا راوي باب زکات الورق باب په بیان د زکات او د سپینو زرو کې دا اوس مستقل آری او راوري وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك عن عمرو بن يحيى المازني عن ابي قال سمعت ابا سعيد الخدري قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس فيما دون خمس زود صدقه ليس فيما دون خمس زود يا زود صدقه من الابل وليس فيما دون خمس اواق صدقه وليس فيما دون خمسه اوسق صدقه حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا عبد الوهاب قال حدثني يحيى بن سعيد قال اخبرني عمرو سمع ابا وان ابي سعيد رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم بهذا امام بخاري دا حديث بسند عبد الله بن يوسف التنيسي نقل کړی دی هغه استاد امام مالک دی هغه عمرو بن يحيى المازني نقل کړی دی هغه خپل پلار نه يحيى ابن عمارة او ما دا ابو سعید خدری ناوری دلی چه رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم فرمایلی لیسا فی ما دون خمس زودین نشتر پا کم دو پینزو سریدون کنا صدقه من الابلی من الابلی دا بیان دو دو خانونا یعنی او خان چه سریدون که پینزو نا کمی پینزو سرانه اینو آغیر پا آغی که صدقه نشتر ولیسا فی ما دون خمس اواقی نو نشتر پا مال که چه کم وی دو پینزو اواقونا انزه اواقه دا د سپینو زرونه صدقه او قیابت سلویخ درهمه ده په اتفاق سره نو پینزه په سلویخ تو کې چې ضرب کې 200 درهمه شو نو هغه اندازه چې شریعت تاغی باندې زکات لازم کړی دی 200 درهمه چې دا پینزه اواقه کېږي یو اواق سلویخ درهمه ده نو د دینه ربع العشر پینزه درهمه استل کېږي نو دا د شاهد شو د باب د پاره او کم چې سره زر دین هغه مخ کې تیر شي او هغه په شلو مسقالو کې ربع العشر دا او دې حدیث ابو داود هم راغلی په سند صحیح سره باقي کې دا دی ليس في اقل من 20 دینارا شيء د 20 د شلو دینار نه په کم کې څه شي نشته او په 20 کې به نصف دینار دی نو موږ مخ کې به دې باندې بحث کړو چې دا 50 ګرامه جوړیږي او وليس فيما دون خمسة او سوق ليس فيما دون خمسة او سوق نشتري په کم د 15 وسقونه یو وسق چې دی دا شپیت ساعت یو ساعت چې دی دا څلور مده دی او یو مو تقریبا د کیلو په حساب باندې یو پاو دی او لګونه زیادت چې هغه مخکې ما وته اشاره کړی و مفتی شفیع صاحب په خپل اوزان شریعو کې اشاره کړی چې کیلوانی و نصف یو سوال چې دی 2.5 کیلو دی نو یو وسق دا 150 کیلو شو نو 150 په ضرب کا په 50 کې نو دا 250 کیلو شو نو 250 کیلو غلا دانه میوه وغیرہ چې تا سره وی نو پاغی کې یو چې شه دی پاغی کې عشر دی بیا عشر کې لسم من دی او هغه به تقسیم پکې شوی دی چې کوم زمکو په معونت سره غلا نه کړی هغه کې عشر دی چې به کړی یعنی په تکلیف وبشوي دا کې به نصف عشر دی
بیما بخاری وی وبه قال حدثنا محمد بن مسنا دروایت بل دیزه کی بلم راول محمد بن مسنا پس سند سره چې داغه استاد عبد الوهاب ابن عبد المجید دی واغه وی ما ته حدیث یحیی ابن سعید دخل کړی او بیا غوی ما ته خبر عمر را کړی هغه خپل پلار یحیی نه اوریدل دا حدیث دا به سعید خودی نه چې هغه سمعت النبی صلی الله علیه وسلم نفس دا حدیث اغه نه اغسته شوی دی د دې متن دراوړو سفیده و د دې حدیث د دې سند دې کې هدف تصریح په سما د عمر ابن یحیی و د خپل پلار نه په اول کې عن عنا و سما د پاره راوړو چې دا امام بخاری شرط دی په دې کې چې عن عنا دا چا قبول ده چې هغه سما هم ثابته وي باب العرض فی الزکات زکات کې د پیسو او د درهم او د نانی رو په ځای باندې سامان ورکول د دې څه حکم دی وقال طاووس قال معاذ رضی الله عنه لأهل اليمن طاووس ابن كيسان رحمة الله عليه ويش معاذ رضي الله عنه يمن والا وتويلا ايتوني بعرض ثياب خميس ما تب زكاة كي راولل شي تاسو اغا عرض ثياب اغا جامد خميس يعني خميس اغا خاصة توتاوا چه پا يمن كي پيدا كيدا او لبيس يا نور جامع في الصدقة په صدقه کې مکان الشعیر و الذره په ځای د وربشو او د جوارو ولی اهون علیکم دا شی تاسو ته آسان دی ځکه تاسو د دې والی استئ یمن کې کپړې کېدلې و خیر لاصحاب النبی صلی الله علیه وسلم او فایده منه ده د نبی علیه السلام د ملګرو لپاره په مدینه کې وقال النبی صلی الله علیه وسلم و اما خالد احتبس ادراعه و اعتده فی سبیل الله وقال النبي صلى الله عليه وسلم تصدقنا ولو من حليكنا فلم يستثني صدقة الفرز من غيرها فجعلت المرأة تلقي خرسها وسخابها ولم يخص الذهب أو الفضة من العروز امام بخاري دا باب کې خصو چې باب العرض في الزكاة يعني باب جواز اخذ العرض باب په بیان د جواز د اغستلو د عرض سامانونو په زیاده څه شي عرض اصل کې په زکات کې دنانی رو دراهم دي کنه د هغې په مقابل کې بل شی واخلي او طاووس وایي طاووس دا روایت هم په کتاب الخراج کې د یحیی بن آدم په سند سره نقل کړی دی مؤلف چې معاذ بن جبل رضی الله عنه یمن والا ته وویل ایتونی مال راوړئ بعرض ثیاب په عرض ثیاب سره عرض یعنی هغه جنس د سیابو مال راوړی او عرض اطلاق په معدن نقدین کیږي معدن النقدین یعنی نو ارشه چې وی خوش نقدین نه وي دې ته عرض ویل کیږي خمیس دا بیان شو د عرض نه چې هغه مثلا ټوټه وي چې په یمن کې جوړېدا خمیس او خمیله او خمیسه ده او لبیس یا ملبوس جامع وی نور عامی لبیس فعیل په معنا د مفعول سره په صدقه کې مکان الشعیر و ذره دا احسان دی علیکم په تاسو او غوره دی د نبی علیه السلام ملګرو لره په مدینه کې ځکه د دې نقل کول هم آسان دی بې ضرره دی نو معاذ رضی الله عنه په دې باندې تقدیم وکړو د یو اخف شي چې د دې لپاره آسان دی او دا هغه چا لپاره چې زه هغې ته نقل کوم د هغې لپاره فایده مند دی یعنی اسقل نه دی درون نه دی او په دې باندې امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ هم فتوی ده چې جواز دفع القیام فی الزکات هغې وایي چې زکات کې سامان ورکولی شي اگر که بعضې آراو کې امام بخاری د آراو د حنفي مذهب مخالفت کړی دی خو دلته موافقت ګوره وکړه ولې ځکه دلته دلیل د هغې سره و لکه دې ته ابن رشید اشاره کړې ده نو دا دلیل شو په دې باندې چې امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ د حنفي مذهب مخالف نه دی امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ د مذهب مخالفت نه دی کړی د قصته بلکې د دلیل په بنا باندې هغه کله د یو چا د رائے سره موافقت کوي کله مخالفت کوي خپل مجتهد دی په خپل اجتهاد باندې د حدیث په رڼا کې حکم کوي وقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایلی دی و اما خالد دا هم حدیث دی رست موصول راضی نزد بابونو و اما خالد هر چه خالد ابن ولید دی متاسد سر ظلم مکه وی احتبس ادراه اغه بند کړی دی خپل زغره
واعتده خپل جنگي سامانونه دایز بند کړی دی فی سبیل الله د پاره د دفاع د دین د الله په جهاد کې. روایت رس راضی چی نبی صلی الله علیه و سلام عمر رضی الله عنه ولېګو د زکات په جمع کولو پسې درې کسانو زکات ورنک، یو پکې عباس رضی الله عنه، یو پکې خالد رضی الله عنه، یو پکې اوبل کسو چې اول کې منافقو به صحیح شو. نو نبی صلی الله علیه و سلام د خالد رابطه باندې ویل چې د خالد سره تاسو ظلم کوئ، ولې زه هغه خپل مال او خپل سامان د الله په لاره کې وخت مخکې نه ورکړی دی؟ نو دائم د دې لپاره راوړو چې دا سامان کې شاملی کنه، پیسې نه دي. ادراه و اعتده احتبس، دای بند کړی دی خپل ادرا زغری و اعتده سامان جنگ فی سبیل الله د الله په لاره کې د جهاد لپاره. نو دې کې زکات نشته، ځکه هغه خوره نبی صلی الله علیه وسلم ته چې ان خالد منع، خالد زکات ورنکړ، نو هغه وویل انکم تظلمونه، تاسو سره ظلم کوي. انه حبسها ووقفها في سبيل الله، هغه خپل اموال د الله په لاره کې وقف کړي دي مخکې دینه چې زکات پرې راشي، نو هغه باندې زکات نشته. او نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل، دا بل روایت دی، دا موصول مؤلف په کتاب العیدین کې راوړی دی، حدیث د ابن عباس رضی الله عنه، تصدقنا، زنانه ته ویل تاسو صدقات وکړئ مخکې څو څو زیات تیر شو، ولو من حلیکن، اگر که ستاسو د غاڼو نه. نو په دې کې امام بخاری فلم یستثنی، نبی علیہ السلام استثنا نه ده کړې صدقه د صدقې د فرضو د غیر نه، بس عام ورته ویلې دي. نو فجعلت المرأة تلقي خرصا، زنانه شروع شوې چې خپل هغه د غوږونو کړی راغورځولې په جامه د بلال کې، وسخابه او خپلې قلادې، دا خو اکثر د طلاو نه وي که اړوکو نه او د غمو ممو نه جوړې شوې. بخاری و امام بخاری، ولم یخص علیه السلام، نبی علیه السلام تخصیص د ذهب او د فضه نه دی کړی د عروضو نه، چې نن تاسو فقط ذهب او فضه ورکوئ، ځکه دې کې سخاب راغله کنه. سخاب خو د سرو نه نه سپین نه، بلکې هغه خو د مسکو قرنفل نه، هغه لونګو نه زوندي وي. نو په دې کې قیامت اغستل ثابت شو په زکات کې د سامانونو اغستل. وبه قال حدثنا محمد بن عبد الله قال حدثني ابي قال حدثني سمامه ان انس رضي الله عنه حدثه ان ابا بكر رضي الله عنه كتب له التي امر الله رسوله صلى الله عليه وسلم، ومن بلغت صدقته بنت مخاض وليست عنده وعنده بنت لبون فانها تقبل منه ويؤتيه المصدق 20 درهما او شاتين، فان لم يكن عنده بنت مخاض على وجهها وعنده ابن لبون فإنه يقبل منه وليس معه شيء. ده محمد ابن عبد الله پسنا سره امام بخاری دا حدیث راوړي، چې هغه د خپل پلار عبد الله ابن مسنا نه دا حدیث نقل کړی دی. عبد الله ابن مسنا وایي ما ته حدیث زما تر سمامه ابن عبد الله ابن انس بیان کړی دی، دسې چې ان جده نیکه د سمامه، چې دا سمامه ابن عبد الله ابن انس ته نکره د انس رضی الله عنه د ته حدیث بیان کړل چې ابو بکر صدیق رضی الله عنه د ته لیکلی کله چې دا د ابو بکر د خوانه والی وو، چې هغه فریضه چې په زکات کې هغه سکیږي د حیوانات او التي امر الله رسوله، چې الله خپل رسول صلی الله علیه وسلم ته دا امر کړی دی، نو هغه څه دی دا خبره ده چې ومن بلغت صدقته، د چا صدقه چې ورسېدله بنت مخازن، د بنت مخاز اندازې ته، بنت مخاز با منصوب مفعولیت سره، یعنی چې د ده سره پنځیش اوښان دي، د پنځو نه تر پنځیشو، یا مثلا د پنځیشتو نه تر پنځه دیرشو پورې، نو د پنځیشتو نه پنځه دیرشو پورې په دې کې بنت مخاز کیږي. بنت مخاز هغې ته ویلی کیږي چې هغې یو کال پورۍ او مور یې دې پسې اوس بل بچه اغسطه ده، دا غیر ولادت پا درد بانی اخته ده، یا دا ولادت دا دویم ولادت دا پار زان جوڑه ای، ولیست عنده دو مانی خدا بنت مخاز تا خود سره نشته، پا مال که بنت مخاز نلری، بلکه دا سره بنت لبون ده. بنت لبون آقا ده چه دی پسی مور لنگه شوی ده، یعنی غطه ده نمشت ده دو کلنه. نو عامل او د زکات مسئول اب سکی فإنها تقبل منه، دا بعد مالک نہ قبل ہی زکات کی، خدا خو غټه دغه وړه دنو ویو تو یهول مصدقو،
دا عامل او مصدق څوک چې دا صدقات راغونډي دا بدل ورکي مصدق د محدث په وزن سره څوک چې زکاتونه راغونډي هغه بدل مقابل کې 20 درهم شل درهم د سرو خالص نقره دراهم شرعیه دا به ورکي او یا به وته او شاتین دوه بزی ورکي هغه چې په زکات کې وزي لکه په 50 وخانو کې و به زدکات دوه بزی به ورکي فإلم یکن عنده کمالک سرا بس نوا بنت مخاز هغه چې کما علی وجهها په ده باندې لازم ده وعنده ابن لبون وغسر نارنا ابن لبون دو کلنو نو فإنه يقبل منه دا به قبلیږي اگر که په قیامت کې داغې نه کم دی او د دې مقابل کې په ده باندې څه نشته دی ولیس معه شیئن دام طرف دی دا حدیث نه چې په صدقاتو کې راځي انشاءالله په باب د زکات کې تفصیل د دې را روان دی. دلالت د حدیث په ترجمه معنی دا دی چې قبلول د غوره مال د متصدق د خوانه تفاوت مالک ته ورکول من غیر جنس یعنی اوخی ته واغسته او چیله یې ورکړه من غیر الجنس واغسته که او یا عکس مالک بیا ورکوي که د هغه سره مثلا وړوکې و نو دا تبادله چې وشوه غیر د جنس نه نو دا دلیل شو په دې چې په دې کې نور شیان هم جایز دي. امام بخاری دا روایت د دې په خاطر راوړو. یو علمی فائده دلته علما ذکر کوي چې امام بخاری دا حدیث په ډیرو ځایونو کې راوړی دی. مزی وایي تقریبا په اطرافو کې چې په شپږو ځایونو کې راوړی دی، په زکات کې راوړی دی دلته، او په باب لا یجمع بین مفترق کې راوړی دی، باب ما کان من خلیتین کې راوړی دی، باب من بلغت عنده صدقه بنت مخاز کې، او باب زکات الغنم، او باب لا تؤخذ فی الصدقه حرم، او دارنګي په خمس کې، په شریکاتو کې، په لباس کې، په ترک الحیال کې راوړی دی. تلویح علاوه تقریبا لزایا دا حدیث راوړی دی به اسناد واحد مقطع، او ټول را حدیث نقل دی د سماما عن انس نه لزایا تقریبا په یو سند سره د مختلفو فوایدو د پاره راوړی دی، او حدیث ټول به تمامه په سند کې د سماما عن انس نقل دی. دا یو علمي فائده حافظ ذکر کړی و. وبه قال حدثنا مؤمل قال حدثنا اسماعيل عن ايوب عن تيم ابي رباح قال ابن عباس رضي الله عنهما اشهد على رسول الله صلى الله عليه وسلم لصلى قبل الخطبه فراى انه لم يسمع النساء فاتاهن وما هو بلال ناشر ثوبه فوعظهن وامرهن يتصدقن فجعلت المراه تلقي واشار ايوب الى اذنه والى حلقه. د مؤمل ابن هشام البصری په سند سره امام بخاری دا حدیث د اسماعیل ابن علی نه نقل کوي چې هغه اسماعیل ابن علی د عطا ابن ابي رباح نه، او عطا ابن ابي رباح وایي چې ابن عباس رضی الله تعالی عنه ویل چې زه گواهی ورکوم پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې چې هغه مونږ کو مخکې د خطبې نه، د اختر مونږ مخکې د خطبې نه دی. نو په دې بحث هغه وخت کې د صحابه په وخت کې ابو سفیان رضی الله عنه مخکې اول تقریر وکړه او بی خطبه مونږ وروسته وکړو، نو مونږ مخکې دی. د دغه روایت د پاره هغه دا خبره کړې ده چې اشهد دای مؤکد د دې لپاره راوړی، او حدیث اصل کې د هغې وجه نه نقل شوی چې معاویه رضی الله عنه مونږ نه تقریر مخکې کړ چې اشهد علی رسول الله صلی الله علیه وسلم لصلى قبل الخطبه، هغه والله لقد صلى صلاة العيد قبل الخطبة. عليه الصلاة والسلام ما اختر من مخكي دو خطبة نوكو بيت داسي وتمعلومة وفرعا أنه لم يسمع النساء چه ده خطبة خزو ندور دلد لري والد وجنا لري ناس تبي ناغي تراغي ودا غصر بلالو ناشر صوبه چه بلال خبدا آغا جامع خورا کروا نو هغه ته آواز وکړه ته د صدقو مخکې حدیث تیر شوی دی. نو زنانه و به خپل د غوږونو او دارنګي کړی او قلادی دابه او قرت دابه څه کول د بلال جامع ته به غورځول. نو دې کې مطابقت د حدیث سره په دې کې دی چې نبی علیه السلام هغې ته د صدقې امر وکړ فرضي او نفلي، نو هغې په کې حلقه او قلایه ده او دا شی نه څه کړل واچول. نو حدیث دلیل دی په جواز د اغوستلو د عرض او د سامان په زکات کې. وصلی الله تعالی علی خیر خلق محمد و آله و صحبه اجمعین. الله نن کړي ترس د قبر لړمانه ماران په و
باور کړی درس ماران باور کړی درس بد حال وی چې سر اور کی بندي وان کړی مولا بد حال وی چې سر اور کی بندي وان کړی مولا حرام فحشین می امان کړی مولا الله